Bismillahirrahmanirrahim. Manum Saidrem Sarsamawal, the Shivet Pantum, the Tepahanze, the Physiology Department Hale, Avdazuma de Doham to Gidu Hams, Mr. Masulini de Para, the Tepanze de Doham to Gidu Hams, Mr. de Masulini Para, the Kalbi Cycle, Doham, and Doham lecture that the Kalbi Cycle are in Walande. د کاردیوواسکولر سیستم کې دا زما دوهم لیکچر ده ستاسو مخې ته ایږدم خدای دې وکړي چې د هغې څخه تاسې مستفید شي په دې لیکچر کې مونږ دغه موضوعات لرو قلبي سایکل تر عنوان لاندې عمومي لیکچر ده په هغې کې ډیاسټول اول په قلبي سایکل باندې لنډ مرور ده بیا ډیاسټول او په هغې کې په هغې کې بیا ډیاسټول او سیستول باندې لږ بحث لرو او همدغسې دی قلبی سایکل په ډیوریشن باندې د هارت ریټ اغیز باندې غږیږي همدغسې د قلبي سایکل سره د ای سی جی اړیکه همدغسې د بطایناتو په دندو باندې همدغسې په بطایناتو کې چې کومې فشارونه دي او کومې موجې رسموي هغې باندې غږیږو همدغسې د بطایناتو په دندو باندې چې هغه د یو پمپ په حیث دنده ترسره کوي همدغسې په هغې کې بیا د بطایناتو ډکې دنه ده یا ډیاسټول او د بطایناتو تشي دنه ده یا سیسټول هغې باندې بحث لرو چې په هغې کې دغه مراحل هم څیرو پیریود آف آیزو والیومیک یا آیزومیټریک کنټرکشن همدغسې پیریود آف ایجکشن همدغسې پیریود آف آیزو والیومیک آیزومیټریک ریلاکسیشن او همدغسې ځینې اصطلاحات این ډیاسټولیک والیوم این سیسټولیک والیوم او سټروک والیوم آؤټ پټ او بالاخره آورټیک پریشر کرف په قلبي سایکل کې د ابهر فشارونو باندې غږیږو چې دا څه ډول منحنې رسموي همدغسې د قلبی سایکل سره د زړه د اوازونو اړیکه هم چې دا که خدای خوښه وه دا به هم څیړو اول مونږ قلبی سایکل باندې غږیږو د قلبی سایکل تعریف دا ده چې ټول هغه حوادث چې د زړه د یوه ضربان څخه پیلیږي او د بل بیټ د بل بیټ تر پیل پورې دغې ته په مجموع کې کارډیاک سایکل وایي یا په بل عبارت د ډیاسټول او سیسټول مجموعې ته د سیسټول او ډیاسټول مجموعې ته مونږ وایو چې قلبي سایکل او دغه قلبي سایکل په حقیقت کې د هغې خود به خودي اکشن پوتنشیل چې د ایس اینور په واسطه تولیدیږي د هغې په واسطه دغه سایکل دغه رامنځته کیږي دغه نور به تاسې په بل هغه کې هم په بل لیکچر کې به هم ولولئ چې دغه د ښي وزن په رایټ اټریوم کې د سوپیریور لیټرال وال کې چې دا دلته شتون لري په هغه ځای کې چې سوپیریور وینه کوه چې دا خلاصیږي دا هلته شتون لري او دغه چې دغه ایس اینور چې ده دغه اکشن پوتنشیل تولیدوي او دغه بیا په دواړو ځایناتو باندې چې دغه خوروي په دواړو ځایناتو باندې هم په رایټ او په لیفټ ځاین باندې دغه خوریږي د دغې ایس اینور اکشن پوتنشیل چې هلته انټر نوډل پتوي دي دغه دواړو ځایناتو باندې دغه خوروي د هغې نه وروسته بیا راځي ایس ای وی نور ته او ای وی نور نه وروسته بیا ای وی بنډل چې دي ای وی بنډل نه تیریږي او بالاخره بیا په بطایناتو باندې چې ده دغه دواړو بطایناتو باندې خوریږي البته دا خبره د یادولو وړ ده چې کله چې د وزایناتو نه بطایناتو ته دغه سیاله راتلومي نو دلته ایس ای وی نور چې ده شتون لري او د هغې نه وروسته ای وی بنډل دي نو دلته په ای وی نور او په ای وی بنډلو کې دغه سیاله چې ده تقریبا د 0.1 سیکنډ په اندازه چې ده دلته دمه کوي یا په بل عبارت دغه سیاله زر د وزایناتو نه بطایناتو ته نه تیریږي ځکه چې دواړه همزمان باید تخلص ونه کوي ځکه دا چې تخلص کوي نو باید بطایناتو د سراحت په حالت کې وي نو ځکه دلته دغه هغه چې ده دلته دغه سیاله چې ده دلته د یو څه وخت دپاره چې ده دلته چې ده دغه ځنډیږي تقریبا 0.1 سیکنډ په اندازه تقریبا 0.1 سیکنډ تقریبا دومره ښیي چې د 0.1 سیکنډ په اندازه چې ده دلته چې ده دغه ځنډیږي دا چې ولې دلته دغه سیاله ځنډیږي
څو علتونه خودلی دي چې دلته په ایوی نوډو او په ایوی بندلو کې دلته وایي چې د دغې هغه جسامت چې د دغو حجراتو د ایوی نوډو د ایوی بندلو دغه جسامت چې د نسبت د ایس اینوډ په پرتله چې د دغه جسامت چې د کام د دغو حجراتو بل چې د هغې د دغې برخې ریسټینګ پوتنشل چې دا وایي زیات منفي ده. او دریم دلیل چې ښایي وایي په دغه ایوی نوډ او ایوی بنډلو کې چې دي دلته دغه ګیپ جنکشن دی نسبت دغو ایس اینوډ برخو ته یا نورو برخو ته چې ده دا کامې دي یعنی ګیپ جنکشن کې به دي نو ځکه دغه خیاله چې ده دلته د یو څه وخت لپاره چې ده هغه ځنډیږي. او دا یو مهم ارزښت لري. ارزښت یې دا ده چې مخکې له دې نه چې بوتاینات تقلص وکوي نو باید وزاینات چې ده تقلص وکوي ځکه چې که چیرې راستان شي الله راتېرې شي دواړه به همزمان تقلص وکوي. نو پر دې اساس ضرور ده چې باید د بوتایناتو نه مخکې وزاینات تقلص بشپړ کړي او همدغسې دغه وزاینات چې دي په حقیقت کې د پرایمر پمپس په حیث چې ده دغه دنده ترسره کوي. معنا دا چې دغه وینه اول دلته راځي جمع کېږي او د هغې نه وروسته بیا راځي راځي همدغسې په پاسیو ډول هم راځي تقریبا 15% په پاسیو ډول او 15% چې ده هغه د آرټریال کنټراکشن په واسطه چې ده دلته چې ده دلته راځي بوتایناتو ته راځي او بیا بوتایناتو د بوتایناتو تقلص په نتیجه کې بیا ټول بدن ته سږو ته غټو شریانو ته چې ده ورځي. په دغه سلایډ کې د ډیاسټول او سیستول په مفهوم باندې غږیږو. ډیاسټول مفهوم دا ده چې ډای د لرې کولو په معنا ده لکه ډایورجنس معنا دا چې کله چې بوتیني جدرونه یو د بل نه سره بیل شي لرې شي دغې ته ډیاسټول وایي او دغه په حقیقت کې د ریلاکسیشن د صفحې په نوم هم یادوي هغه صفحه چې هغه کې جدرونه یو د بل نه لرې شي او بیا هغې ته وینه راځي یعنی د وینې د ډکېدلو پروسه پیلېږي دغې ته مونږ ډیاسټول یا ریلاکسیشن صفحه وایو. او بله صفحه چې ده په هغه بیا د کنټراکشن صفحه ده. تاسې وګورئ چې کله چې هغې ته بیا د سیسټول ایس وای ایس یا سیس معنا مفهوم عمل د یو ځای کولو په معنا ده او کله چې دوه هغه یو د بل سره نږدې کېږي جدرونه یا جدرونه د بوتایناتو سره یو ځای کېږي هغې ته مونږ وایي چې دغه چې ده نو کله چې جدرونه سره نږدې شي هغې ته مونږ سیسټول وایو. سیسټول بیا هغه مرحله ده چې په هغې کې وینه چې ده ورځي یعنی وینه بهر ته غورځوي خالي کېږي بوتاینات او دغې ته بیا د سیسټول یا د کنټراکشن یا د تقلص صفحه ورته وایي. نو ټوټل کانټیکس سایکل چې ده هغه د سیسټول او ډیاسټول مجموعه ده یعنی د هغې ډیوریشن چې ده د سیسټول او ډیاسټول دواړو مجموعه ده. مثلا که تاسې وګورئ دغه سیسټول ده او دا ډیاسټول ده د دغه ځای نه نیولې تر دغه ځای پورې ډیاسټول او د دغه ځای تر دغه ځای پورې دغه سیسټول ده. دلته هم تاسې وګورئ د دغه ځای نه تر دغه ځای پورې دا سیسټول او دغه ځای نه تر دغه ځای پورې دا ډیاسټول دا د بل کتاب په حواله ده دا د ګیټن په حواله ده. او تاسې دلته وګورئ چې وینټریکولر سیسټول چې دا لاند ده نسبت وینټریکولر ډیاسټول یعنی ډیاسټول اوږد ده معمولا 0.3 سیکنډه وینټریکولر سیسټول ده او 0.5 سیکنډه چې ده هغه بیا وینټریکولر ډیاسټول ده چې مجموعا 0.8 سیکنډه کېږي. او ځاینات چې داسې وګورئ دي په ټولو کې زیاته صفحه چې ده په قلبي سایکل کې هغه آرټریال ډیاسټول ده چې خورا زیاته ده. تاسې وګورئ چې بیخي تقریبا 0.5 سیکنډه وخت نیسي او آرټریال سیسټول صرف یوازې 0.1 سیکنډ. بله مهمه خبره چې په دغه سلایډ کې مونږ وایو هغه دا ده چې دغه هغه چې ده د قلبي سایکل دوران چې ده ډیوریشن چې ده د قلبي سایکل ډیوریشن یا مدت چې ده هغه د هارت ریټ سره معکوس رابطه لري. مثلا که هارت ریټ زیاتیږي نو د هغې سره قلبي سایکل مدت چې ده کمیږي مدت یې کمیږي. هارت ریټ زیات شو او د قلبي سایکل مدت چې ده یعنی ډیوریشن چې ده بیا کمیږي. مثلا که په نارمل ډول یو شخص دوه یا
beta permanent pio da ke oleri no de ha ke ne kalbi cycle duration chida yau purbavya yani makusara bitalari takriban 0.0 yau dre na ha minata o kada pu sani wadau us takriban 0.8 dre second chida da yau kalbi cycle duration de yani yau beat chida daga takriban 0.8 dre second chida wahlisi همدا که سپتا که تصویر کې چې د ګټن څخه راخصل شوی دا استاذو کتاب هم په همدا که استاذو مو وګچې دا لیکچر نه هم د عمدتاً د ګټن د کتاب په اساس ده ګټن ان هال ټیکست بوکس فیزیولوژي په اساس تر سره کیږي نو په دغه تصویر کې تاسو ګورئ چې ټول هغه حوادث چې په قلبي سایکل کې تاسو ګورئ رامنځته کیږي هغه دلته ښودل شوي دي په پورته کې تاسو ګورئ چې درې منحنې تاسو ګورئ یو دوه درې دغه منحنې چې تاسو ګورئ اوله منحنې تاسو ګورئ اورټیک پریشر ده چې د قلبي سایکل په مراحلو کې په اورټا کې فشارونه څنګه کیږي کمیږي زیاتیږي هغه تاسو ته ښیي بله منحنې چې ده دغه سور رنګ چې ده وینټریکولر پریشر د قلبي سایکل په دوران کې قلبي سایکل د دغه ځای نه شروع کیږي دغه ځای نه شروع کیږي آن تر دغه ځای پورې تر دغه ځای پورې دا یو بشپړ قلبي سایکل ده نو د سیسټول او ډیاسټول د دغه ځای نه تر دغه ځای پورې نو د دغه ځای نه تر دغه ځای پورې د بیلابیل مراحل دي مثلا آیزوولومیټریک کنټراکشن اجکشن آیزوولومیټریک ریلاکسیشن ریپیټ انفلو ډیاسټازیس یا سلو انفلو دغه ریپیټ انفلو ده او بالاخره مراحل بل چې د آرټریل پریشر منحنی تاسو ګورئ دغه آرټریل پریشر منحنی ده چې تاسو دلته ګورئ او همدغسې بله منحنی تاسو د وینټریکولر والیوم تاسو ګورئ چې دلته شتون لري او همدغسې بله موضوع چې تاسو ګورئ هغه الکتروکارډیوګرام ده یا ای سی جی ده چې د قلبي سایکل سره د هغې په تړاو باندې انشاءالله غږېږو او همدغسې اوازونه د زړه دي فرسټ هارت ساوند سیکنډ هارت ساوند تھرډ هارت ساوند او ځینې وخت فوټ هارت ساوند د دغې اړیکه د قلبي سایکل سره د پمپنګ سره موږ کوو چې هغه د فونو کارډوګرام په واسطه ثبت کیږي په دغه ټولو باندې انشاءالله رحمان موږ چې ده غږېږو بس دغه تصویر چې دا ډېر مهم ده که دغه تصویر باندې تاسو ځان پوه شئ پوهیږئ نو په دې باندې باور وکړئ چې تاسو په ټول قلبي سایکل باندې په بشپړ ډول باندې تاسو پوهیږئ چې د هغې سره اوازونه څه ارتباط لري ای سی جی د څپې څه سره ارتباط لري همدغسې والیم د وینټریکولر د بطایناتو والیم څه ډول کیږي البته دغه چې په دغه طرف کې تاسو ته خو دغه معمولا چې ده دغه د چپ طرف زړه موجیګانې دي ټولې ته چې دا فشارونه تاسو ته ښیي هر صورت راتلون کې سلیدون کې به دا موږ مطالعه کوو د قلبي سایکل ډیوریشن باندې د هارټ ریټ اغېز موږ مخکې وویل چې هارټ ریټ چې ده د قلبي سایکل سره قلبي سایکل ډیوریشن چې ده هغه د هارټ ریټ سره معکوس رابطه لري نو دا مطلب چې که چیرې هارټ ریټ زیاتیږي د هغې سره د قلبي سایکل ډیوریشن چې ده دا کمیږي قلبي سایکل ډیوریشن چې ده کمیږي او په دغه باندې د قلبي سایکل ډیوریشن معنا ده چې هم کنټراکشن مرحله او هم ریلاکسیشن دواړه فیزونه چې دي دغه دواړه فیزونه مدت به کم شي په دې صورت کې چې هارټ ریټ زیات شوی وي او همدغسې د اکشن پوتنشیل ډیوریشن همدغسې د کنټراکشن پیریود یا سیستول ټول باندې به اغېز ولري لکه مخکې مې چې وویل دغه به کم کړي دغه مدت به ورته کم کړي خو وایي چې دغه اغېز چې ده زیات چې ده زیات په ریلاکسیشن فیز باندې تاثیر لري مثلا که هارټ ریټ زیاتیږي ریلاکسیشن فیز چې ده هغه ډېر ورسره کمیږي مثلا که یو شخص دوه یا
بیت پر منټ هغه هارت ریټ ولري نو د هغې سیستول چې دا 0.4 سیکنډ به د ټول قلبي سایکل وي. که چیرې هارت ریټ درې چنده زیات شي نو سیستول به 0.15 د ټول قلبي سایکل شي. نو دا په دې معنی ده چې د زړه د استراحت صفه چې ده خورا کمیږي، یعنی د زړه په استراحت په ریلاکسیشن صفه باندې زیات اغیز لري د هارت ریټ زیاتوالی. په دغې تصویر کې مونږ ګورو چې د ای سی جی یا د الکترو کارډوګرام څپې د قلبي سایکل سره څیړو چې دا څنګه رسم کیږي. دلته تاسې وګورئ، دلته شتون لري. دا بلاندې تصویر کې هم یو څه اندازه تاسې لیدی شئ، اگر چې وړې دي خو تاسې لیدی شئ. نو د دغې هغه تاسې ګورئ چې مونږ 5 موجې لرو اساسا. پی څپه ده، جیو څپه ده، آر څپه ده، ایس څپه ده او ټي ویو ده. د دغې اړیکه مونږ د قلبي سایکل سره څیړو چې دا څنګه رسم کیږي. تاسې وګورئ چې پی څپه چې ده، پی څپه مخکې له دې نه چې اوزاینه تقلص وکوي، د اوزایناتو د ډیپلرایزیشن په نتیجه کې چې ده دا رسم کیږي. هر وخت دغه څپې چې تاسې ګورئ، دغه د ډیپلرایزیشن معنی ده چې دغه څپې په حقیقت کې هغه الکتریکل ایونټس دي، یعنی برقي حوادث دي، او دغه برقي حوادث په میکانیکل حوادث باندې یا په سیسټول ډیاسټول باندې منتج کیږي. نو د پی څپه چې ده، پی څپه هغه څپه ده چې هغه د دواړو اوزایناتو د ډیپلرایز په نتیجه کې رسم کیږي، مخکې له دې نه چې تقلص وکړي. د تقلص نه مخکې دلته رسم شوی ده، مخکې رسم شوی. او کیو آر ایس کمپلیکس، کیو آر ایس کمپلیکس، کیو آر ایس کمپلیکس چې ده، یعنی درې موجې دي، دغه چې ده، دغه بیا د بوتایناتو د دواړو بوتایناتو د ډیپلرایز په نتیجه کې دغه رسم کیږي، مخکې له دې نه چې بوتاین تقلص وکړي، بوتاینات تقلص وکړي. ځکه چې دواړه بوتاینات هم زبان تقلص کوي او دواړه اوزایناتو هم زبان تقلص کوي. نو د دواړو بوتایناتو د ډیپلرایز په نتیجه کې دغه درې موجې کیو آر ایس، کیو آر ایس ګوره اوس پورې هغه کنټراکشن یې نه ده کړی، د هغې نه مخکې دا رسم شوي دي، یعنی وروسته، ځکه چې اول الکتریکل ایونټ دي، وروسته بیا میکانیکل ایونټس، یعنی تقلصات یا استراحت. نو دغه درې څپې چې تاسې ګورئ، د کیو څپه چې ده، هغه په حقیقت کې د بوتایناتو د انټر، دغه کیو آر ایس څپې چې دي، کیو څپه چې ده، د بوتایناتو ترمنځ چې کوم سپټوم ده، انټر وینټریکولر سپټوم، د ډیپلرایز په نتیجه کې رسم کیږي. آر څپه چې ده، د دواړو بوتایناتو د اپیکس د ډیپلرایز په نتیجه کې رسم کیږي، چې هغه ډېر ډبل ده، نو ځکه دا هم ډېره جګه لاړه ده. او بله څپه چې ده، هغه ایس څپه ده، چې هغه د دواړو بوتایناتو د قاعدې د ډیپلرایز په نتیجه کې رسم کیږي. چې په دې ترتیب سره مونږ وایو چې کیو آر ایس کمپلیکس ده، هغه د درې واړو د هغه په نتیجه کې چې ده د بوتاین د نو خبره مو د کیو آر ایس کمپلیکس کوله. کیو آر ایس کمپلیکس چې ده، مونږ وایو چې دغه د بوتایناتو د دواړو بوتایناتو د ډیپلرایز په نتیجه کې رسم کیږي، مخکې له دې نه چې تقلص وکړي، مخکې له دې نه چې تقلص وکړي، تقلص نه مخکې دغه ډیپلرایزیشن د دواړو بوتایناتو رامنځته کیږي او دغه موجې رسموي. لکه مخکې موجې وایي چې د کیو موجې چې ده، هغه د بین البوتایني غشا د ډیپلرایز په نتیجه کې چې د چپ نخي طرف ته ډیپلرایز کیږي، دغه رسم کیږي. او بیا چې د بوتایناتو د اپیکس چې هغه ډېر غټ ده، د هغې په نتیجه کې بیا آر موجې د ډیپلرایز په نتیجه کې آر موجې رسم کیږي. او بیا وروسته د بوتایناتو د قاعدې په د ډیپلرایز په نتیجه کې ایس موجې چې مجموعاً کیو آر ایس کمپلیکس، ځکه ورته وایي چې دا ټول د بوتایناتو د ډیپلرایز په نتیجه کې رسم کیږي. او بله څپه چې هغه د ټي څپه ده، یا ټي موجې ده، ټي ویو ده، دغه څپه چې ده، دغه بیا د بوتایناتو د ریپولرایز په نتیجه کې چې ده رسم کیږي.
البته د بوتای د اوزایناتو ریپولارایز د بوتایناتو د ډیپولارایز صفې سره تصادف کوي، نو څنګه چې د بوتایناتو د ډیپولارایز ډیپولارایزیشن چې دا ډیر قوي ده غختلی ده عضلات ډبل دي، نو ځکه د اوزایناتو ریپولارایز صفه د دغې کیوارس کمپلیکس په واسطه کور کیږي. معنا دا چې د اوزایناتو د ریپولارایز په نتیجه کې کومه موجود رسم کیږي هغه د کیوارس کمپلیکس په واسطه کور کیږي یا په خلق کیږي او هغه په ای سی جی کې چې ده نه رسم کیږي. بله موضوع چې د همدغې پرې ارتباط لري هغه د اوزایناتو هغه ده دندې دي چې هغه په حقیقت کې د یو پرایمر پمپونو په حیث دا دنده ترسره کوي. څه مطلب؟ دا مطلب چې په نرمال حالت کې په کنټینیوس یا پرلپسې ډول چې ده وینه چې ده راځي د بوتایناتو نه او د اوزایناتو نه اوزایناتو ډکېږي او د هغې نه وروسته بیا چې ده دغه بیا راسن چې ده هغه بوتایناتو ته راځي. تقریبا 50% یا 80% وینه چې ده په همدغه طریقه باندې چې هغه په پاسیو ډول یعنی اوزایناتو تقلص نه وي کړی او راځي بوتایناتو ته، نو ځکه او موږ وایو چې دا په حقیقت کې د بوتایناتو دپاره یا د ابتدایي پمپونو په حیث دنده ترسره کوي او په عین وخت کې یو څه اندازه وینه چې مثلا پاتې کېږي 40% یا 50% ځینې کتابونو کې 50% او پاتې وینه چې په اوزایناتو کې ده هغه بیا د اوزاین د تقلص په نتیجه کې چې ده هغه وقت راځي بوتایناتو ته راځي. تاسې وګورئ چې دلته اوزاینات د ډیاسټول په حالت کې دي او بوتایناتو تقلص کړی ده او په دغه قسمت کې تاسې وګورئ چې دواړه د ډیاسټول په حالت کې دي، دواړه بوتایناتو خو اوزایناتو تقلص کړی ده، د وینې جریان چې ده هغه ورته راځي. خو دغه وینه چې د اوزایناتو تقلص په نتیجه کې رامنځته کیږي دغه یوازې تقریبا 25-40% ده او زیاتره وینه چې ده هغه د اوزایناتو نه بوتایناتو ته په پاسیف ډول یا په منفعل ډول 80% یا 50% وینه چې ده دغه انتقالیږي. نو په دې اساس موږ ویلی شو چې د بوتایناتو دپاره دغه اوزایناتو چې دي دغه د ابتدایي پمپ په حیث ده دغه دنده ترسره کوي. او په دې ترتیب سره موږ ویلی شو چې چې دغه د پرایمر پمپونو په حیث دنده ترسره کوي او کومه موجي چې دلته رسم کیږي د اوزایناتو په واسطه د دواړو اوزایناتو په واسطه او هغه موجي چې د فشارونو د تغییراتو رامنځته کوي یعنې د فشارونو د تغییراتو په اساس دغه ځینې موجې رسم کیږي چې دغې ته بیا موږ اے ویو سی ویو او وی وی ویل کیږي چې دا ټولې مثبتې څپې دي یعنې پورته خواته دي او ځینې په دغه کې بیا منفي هم شته. مثلا دغه څپه چې تاسې ګورئ دغه څپه ښکته طرف ته راغلې ده د اے د څپې نه وروسته دغه د ایکس څپه ده او دغه څپه چې بیا د سي موجې نه وروسته ښکته راغلې ده دغه چې ده دغه بیا د ایکس ون څپه ده او دغه څپه چې تاسې ګورئ دا منفي څپه ده دا ایکس ون دلته دغه ایکس دا ایکس ون دا دواړه منفي ځکه چې ښکته راغلې دي او دغه څپه چې د وی د څپې نه وروسته راغلې ده دغه بیا د وای څپه ده چې دغه هم منفي څپه ده. په هر صورت موږ دغه مثبتې څپې چې ضرور دي دغه لولو. اول څپه چې تاسې ګورئ د اوزایناتو کې چې تاسې ګورئ هغه د اے څپه ده اے ویو ده اے ویو اے ویو او دغه ټولې څپې چې دي په حقیقت کې د هغوی د فشارونو څخه نمایندګي کوي چې څومره دي. مثلا د اے څپه چې ده اے څپه د اوزایناتو د تقلص په نتیجه کې رسم کیږي د اوزایناتو د تقلص په نتیجه کې رسم کیږي. البته د دواړو اوزایناتو د تقلص په نتیجه کې رسم کیږي او د ښي طرف کوم هغه چې ده د رایټ آټریال پریشر چې ده هغه د 4-6 ملي متره پورې ده یعنی کم ده. په داسې حال کې چې د چپ اوزاین فشار چې ده په دې حالت کې یعنې د اوزاینی تقلص کې تقریبا 9-8 ملي متره سیما پورې وي. بله څپه چې تاسې ګورئ هغه د سي څپه ده د سي څپه چې ده هغه کله چې بوتایناتو په تقلص پیل کوي دغه رامنځته کیږي تولیدیږي لیدل کیږي
او دغه په حقیقت کې کله چې هغه وینه د بوتایناتو نه بیرته د اوزاین په طرف راځي بک فلو کوي، وایي د دغې په واسطه قسمن د دغې په واسطه دغه موجې رسم کېږي د سي موجې. خو اساسا وایي چې دغه موجې اصلا د ایوي والونو د بلجنګ په واسطه چې د اوزاین په طرف بلجنګ کوي ډډېږي هغې خواته، د هغې د بلجنګ په واسطه دغه چې ده دغه رامنځته کېږي اساسا. یعنی مینلي چې ده هغه د ایوي والونو د بلجنګ په واسطه چې هغه کله چې بوتاین تقلص کوي ایوي والونه د بوتاین په طرف ټیله کېږي هغې طرف ته بلجنګ کوي، او د دغې په اساس بیا دغه د سي موجې چې ده دغه چې ده دغه رسم کېږي. او بله څپه چې ده هغه د وي څپه ده، وي دغه څپه ده، دغه هم مثبت څپه ده، سي هم مثبت څپه ده، اے هم مثبت څپه ده. وی څپه چې ده دغه بیا چې ده کله چې بوتایناتو تقلص پای ته ورسیږي دغه چې ده لیدل کېږي. او دغه وایي چې دغه څپه چې ده دغه وایي هغه د سلو فلو د وینې د جریان د ورو جریان د وینې د ورو جریان په واسطه چې اوزایناتو ته رادرومي د غټو رګونو څخه، او ایوي والونه چې دي کاملا بسته وي په دغې حالت کې، ایوي والونه چې دي هغه بسته وي په دې حالت کې، نو په دې صورت کې چې کومه وینه اوزایناتو ته رادرومي د غټو ورېدونو څخه، وایي د دغې په نتیجه کې چې دي دغې په نتیجه کې هم یو څپه رسم کوي چې هغې ته وي څپه وایي، هغې ته دې وي څپه وایي. بله موضوع چې هغه په بوتایناتو پورې اوس اړونده، یعنی د بوتایناتو هغه باندې موږ غږیږو چې هغه د بوتایناتو په دندو باندې غږیږو چې په قلبي سایکل کې بوتاینات څه دندې لري. اول دا ده چې د بوتایناتو ډیاسټرول صفحه ده، د بوتایناتو د ډیاسټرول صفحه چې تاسې ګورئ هغه دغه ده، ډېره اوږده ده نسبت سیسټول ته، سیسټولي یا سیسټول چې دا 0.3 سکنډه، ډیاسټول یا ډیاسټولي چې ده هغه تقریبا 0.15 سکنډه چې ده دا وخت لري. یعنې د ډیاسټول صفحه چې ده اوږده ده نسبت سیسټول صفحه ده. نو د بوتایناتو د ډیاسټول صفحه چې ده په حقیقت کې هغه د بوتایناتو د ډکېدلو صفحه ده، چې بوتاینات په هغې کې ډکېږي، یعنې د استراحت صفحه ده. او وینه چې ده د غټو رګونو څخه راځي چې ده بوتایناتو ته راځي. نو په دغه صفحه کې چې تاسې دلته هم دغه ښودلی دي، یو صفحه چې تاسې ګورئ آیزو، اوله صفحه یې آیزو ولیمتریک ریلاکسیشن ده. دغه صفحه چې تاسې ګورئ دغه صفحه آیزو ولیمتریک ریلاکسیشن ده، د ډیاسټرول لومړنی هغه تاسې ګورئ لومړنی برخه یې ده. دغه صفحه چې ده آیزو ولیمتریک ریلاکسیشن، دا مطلب دا مفهوم داسې تعریف کی چې کله بوتاینات، کله چې دواړه بوتاینات د ریلاکس په حالت کې وي، خو د هغې والونه یا د سمونه چې دا کاملا بسته وي، په دې مطلب چې دواړه د سمونه چې هغه سیمیلونر وال یا آرټری وینټریکولر وال دواړه بسته وي، نو دا معنی لري چې د هغې د وینې په جریان کې هېڅ د وینې په حجم کې تغییر نه ده راغلی. آیزو والیم یعنی سیم والیم، یعنی د هغې په والیم د بلډ کې نو چینجز، تغییر نه ده راغلی. او بوتاین د سراحت په حالت کې ده، دا په هغه حالت کې ترسره کیږي چې بوتاین سراحت کړی وي، خو دواړه طرفونه چې یو سوری د وزین په طرف ده، یو دا سام یو بلې چې ده هغه د غټ شریان په طرف، هغه دواړه بسته وي. معنی دا چې د هغې د وینې په جریان کې نه ورنه لاړه وي نه ورته راغلې وي، نو ځکه موږ وایو چې د هغې د وینې په حجم کې تغیر نه ده راغلی، ځکه دغې ته آیزو ولیمیک ریلاکسیشن وایي. بله ورپسې مرحله چې ده هغه بیا ریپیډ فیلنګ ده. تاسې وګورئ چې دغه بیا ریپیډ فیلنګ ده، دغه ریپیډ انفلو ده، په ډېره چټکۍ سره وینه چې ده هغه هغې نه وروسته کله چې په بوتاین کې فشار ټیټ شي نسبت اوزایناتو ته، نو ډېر په چټکۍ سره دغه چې ده ایوي والونه خلاصیږي، او په ډېره چټکۍ سره وینه چې ده د اوزایناتو نه بوتایناتو ته راځي. د هغې نه وروسته بیا بله مرحله چې ده هغه د فشار توپیرونه کم شي د اوزاینو بوتاین په منځ کې، بیا نو ډیاسټیجز یا ورو صفحه ده، انفلو ده،
هغه چټکه ده دلته ورو وینه راځي بیا په دی کې بیا دومره زیاته وینه چې ده هلته بیا نه راځي یعنی او راځي خو هغه چې د اندازه راغلي او بالاخره دی د بوتایناتو د ډیاسټرول په آخر کې بیا اوزاینات هم چې ده هغه تقلص کوي هغه پنځه ویشت یا شل سلنه وینه چې ده هغه هم په اصطلاح بوتایناتو ته کوي غورځوي دغه وینه چې ده دغه وینه پاسیف ده دغه وینه یعنی په دغې رپید او ډیاسټیز دواړه مرحلو کې چې کومه وینه د اوزاینات نه بوتایناتو ته راځي هغه پاسیفه ده منفعله ده یعنی اوزاینات تقلص نه وي کړه خو دغه په دغه دواړو مرحلو کې تقریبا پنځه اویا یا اتیا سلنه وینه چې ده راځي په پاسیف ډول یعنی هغه د ای وی ول نه خورا اسان چې دا وینه راځي د اوزاینه په تایید او په د پاتې وینه چې ده هغه د اټریال سیستول په نتیجه کې چې ده هغه بیا د اوزایناتو نه بوتایناتو ته ټیله کیږي بل هغه چې ده چې ورپسې په دې پسې شروع کېږي هغه بیا سیسټول ده سیسټول مخکې مونږ وویل چې کله چې سیس معنا ده چې یو ځای کول یعنې د بوتایناتو جدارونه چې سره یو ځای شي دغې ته سیسټول یا کنټرکشن یا سیسټولي یا د تقلص صفه ورته وایي او په دغه کې بیا بوتایناتو خالي کېږي په ډیاسټول کې فیلنګ ډکېږي او په سیسټولي یا سیسټول کې چې ده امپټینګ یا خالي کېږي یعنې تقلص اجرا کوي نو دغه کې هم څو فرعي مرحلې لري اوله مرحله چې تاسو وګورئ هغه پیریډ آف آیزو ولیمیک یا آیزو میټریک کنټراکشن ده دغه هم عینې دغې ته ورته ده آیزو ولیمیټریک ریلاکسیشن ته خو فرق یې دا ده چې دلته د تقلص په حالت کې ده بوتاین د تقلص په حالت کې ده د کنټراکشن په حالت کې ده او دواړو طرفونه د سمونې چې دي غټ شریان په طرف دی او د وزاین په طرف ته دغه دواړه بسته وي معنا دا چې دغې د وینې په جریان کې نو چینج تغیر نه وي راغلی په والیان کې نو ځکه دغې ته آیزو ولیمیټریک کنټراکشن ورته ویل کېږي چې تقلص یې هم کړی ده تقلص یې هم کړی ده خو دواړه اوزاینات چې دي بسته دي دغه صفحه ښېګړی دا ده چې دغه د بوتاین داخلي فشار خورا زیاتوي او د سیمیلونر والونو د پرانیستلو یا اوپن کېدلو لامل ګرځي دغه صفحه بله صفحه چې ده هغه پیریود آف ایجکشن یا د غورځولو مرحله ده چې په دې صورت کې د بوتاین فشار خورا لوړ شي تقریبا کچپ بوتاین فرض کړو هلته زیات ده اتیا ملیمیتر مرکیوري او په خیو بوتاین کې چې ده هغه اته ملیمیتر مرکیوري ده یعنې د اته ملیمیتر ستوني سیماب ده کم ده نو په دې صورت کې بیا وینه چې ده د بوتایناتو نه په ډېر شدت سره چې ده هغه ورځي او غټو شرایینو ته او تقریبا وایي په د هر ایجکشن کې چې ده په هر بیټ کې چې ده تقریبا اویا سلنه وینه چې ده دغه خالي کېږي غټو شرایینو ته او دېرش سلنه چې ده هغه پاتې کېږي ما مثلا که مونږ وایو چې یو سل شل سی سی یا یو سل شل ملیلیتره وینه که چېرې په این ډیاسټرالیک والیم کې وي یعنې د ډیاسټرول په اخر کې کله چې هغه پمپ کېږي نو هغه بیا تقریبا اویا ملیلیتره چې ده پمپ کېږي او پنځوس ملیلیتره چې ده پاتې کېږي یعنې معمولا اویا سلنه پمپ کېږي او تقریبا دېرش سلنه چې ده هغه پکې پاتې کېږي چې هغې ته این سیسټالیک والیم وایي چې پاتې کېږي دېرش سلنه او د هغې نه وروسته بیا په دغه قسمت کې سلو ایجکشن هم دغه ریپیډ ایجکشن دغه فرض کړو چې ریپیډ د هغې نه وروسته بیا کمیږي سلو ایجکشن ده ورو ورو بیا کمیږي دغه غورځونه بله مرحله چې ده هغه د ډیاسټرول پیل یا دا چې پیریود آف آیزو ولیمیک یا آیزومیټریک ریلاکسیشن ده چې مخکې مونږ د هغې څخه بحث وکړلو په دې صفحه کې آیزو ولیمیټریک ریلاکسیشن کې چې مخکې بحث وکړو په دې کې فشارونه په داخل د بوتایناتو کې ټیټېږي او دا د دې سبب ګرځي چې ای وی والونه چې دي دا خلاص شي ای وی والونه چې دي دغه اوپن شي خلاص شي او دغې د
کله چې بیا په بوتان کې فشار لوړ شي نسبت اوزاین ته، بیا د ایوي ولونو د بسته کېدلو سبب ګرځي. کله چې د اوزاین فشار لوړ شي نسبت د بوتان فشار لوړ شي نسبت اوزاین ته، بیا دغه داسمونه چې دي معنا دا چې کله چې د بوتان فشار لوړیږي د اوزایناتو نه، نو دغه والونه چې دغه بسته کوي. کله چې د بوتان فشار کم شي د اوزاین څخه، اوزاین فشار لوړ شي د بوتان څخه، بیا دغه ای والونه چې دغه اوپن کیږي. نو په دې صورت کې آج ورشک ریلاکسیشن کې بوتان فشار چې دغه ټیټیږي نسبت اوزاین فشار ته، نو ای والونه چې دغه اوپن کیږي. بل فشار یا بل منحنی چې موږ ګورو هغه د ابهر د فشار د بواسطه رسم کیږي. د ابهر اورتیک پریشر کارف ورته وایي. نو په دې صورت کې کله چې موږ دا مطالعه کوو دغه اورتیک چې دغه هغه دا تاسو وګورئ دا تقریبا د اتیاو نه داسې ګوره د اتیاو نه دلته اتیاو ته راغلې ده، بیا ریزي یو سلو شلو ته ده، بېرته بیا دا د ډیاسټرول په صفحه کې ده او دا د سیسټرول په صفحه کې. نو موږ داسې وایو چې کله چې بوتاینات تقلص کوي، کله چې بوتاینات تقلص کوي، نو په بوتایناتو کې فشارونه چې دي په ډېر ګړندي ډول چې ده دا لوړیږي تر څو چې اورتیک وال چې دی دغه خلاص کړي. کله چې دا خلاص شي، نو د هغې نه د هغې د خلاص نه وروسته فشار چې ده هغه په وینټریکلو کې چې دا لږ چې دا پورته کیږي او یو څه اندازه خو دومره زیات نه، او هغې نه وروسته چې ده بیا دغه فشارونه چې مثلا په بوتاین کې زیات دي نسبت ابهر ته، دا د دې سبب ګرځي چې وینه د بوتاین نه ټیله شي غټ شریان ته چې هغه اوټه ده. نو دغه فشارونه چې په لومړی کې دغه چې دا د دلته په د سیسټول په پیل کې کم وي اتیا وي، خو کله چې سیسټول زیاتی کیږي مخته ځي، نو تاسو وګورئ چې بیا دغه انتر یو سلو شل ملی متر سیما و تا چې دا رسیږي. یعنی په ابهر کې فشار چې ده هغه تقریبا د بوتاین سره معادل شي، یو سلو شل ملی متر ستون سیما ته ورسیږي. کله چې بیا په اوټه کې دغه فشارونه کمیږي نسبت بوتاین ته، بیا دا ده چې وینه بیرته بک فلو کوي، بیرته راځي او دغه د اوټیک د سامونو د بسته کېدلو سبب ګرځي. په دې حالت کې چې کله په بوتاین کې فشار لوړ وي نسبت اورتیک ته، د اورتیک وال د اوپن کېدلو سبب ګرځي. او کله چې بیا په اورتیک کې فشار لوړ شي دغه حالت کې ګوره لوړیږي، ځکه چې نوره سیستول ختم ده، نو فشار دومره زیات نه ده، نو په بوتاین کې فشار چې دا لفټ آرټریوم کې فشار چې دا کمیږي نسبت اورتا ته، نو بیا د اورتیک وال د کلوز کېدلو یا د بندېدلو سبب ګرځي. نو دغه هغه هغه تشته ښیي چې څنګه دغه فشارونه چې دي توپیر کوي. تاسو وګورئ دغه حالت کې دومره ده اتیا ده صحیح ده، د آژوولمټیک کټک شت په اخر کې کله چې بیا اجکشن کیږي دغه چې دا دغه فشارونه چې دي ورو په اوټه کې زیاتیږي، ځکه چې هلته وینه ورپورځي ورول زیاتي آنتر یو سلو شل ته، بیرته چې بیا مثلا دغه سلو کیږي او آیز ولیمیټک ریلاکسیشن کې بیا د اورتیک داخل فشارونه نسبت لفټ وینټریکل ته زیاتیږي، نو د ایوي ولونو د بسته کېدلو سبب ګرځي. او بالاخره وروستۍ خبره دا ده چې د زړه آوازونه د هارت پمپنګ یا قلبي سایکل سره، کارډیاک سایکل سره، د زړه د آوازونو
ارتباط خی داشت دزلو دی آوازونو ارتباط داشت خی نو وګوره چې اول آواز فرست هارت ساوند چې هغه د لب په ډول چې دا اورېدل کېږي دا د ای وی والونو د بسته کېدلو په نتیجه کې چې دا دغه لومړی آواز تولیدېږي فرست هارت ساوند د ای والونو یعنې د مایټرل او ټرایک سپیډ د سمونو د یو ځای توګیدر د یو ځای بسته کېدلو په نتیجه کې چې دغه فرست هارت ساوند چې دا دغه تولیدېږي چې دغه تاسو که ایز غږ کوئ په ستاتوسکوپ یا که د لب په رقم چې دغه اورېدل کېږي یعنې په حقیقت کې فرست هارت ساوند چې ده دا د سیسټول د پیل څخه نمایندګي کوي بیګنینګ آف سیسټولي فرست هارت ساوند د سیسټول د پیل څخه نمایندګي کوي او دوهم آواز چې ده دوهم آواز تاسو ګورئ چې هغه بیا د سیمیلونر والونو د بسته کېدلو په نتیجه کې او ټیک د سام او پلمونری د سامونو د بسته کېدلو یا کلوز کېدلو په نتیجه کې چې کوم آواز تولیدېږي هغه سیکنډ هارت ساوند چې هغه د ډب په رقم تاسې اورئ دا په ستاتوسکوپ کې چې ده ازغا کېږي او دغه تاسې چې ده اورئ دغه آوازونه د هغې نور خصوصیات تاسې په داخله کې په تفصیل سره لولئ او دغه هغه چې دي دغه مثلا فرست هارت ساوند چې ده شدت یې کم ده او دوام یې چې ده زیات ده او دوهم آواز چې ده چې هغه سیکنډ هارت ساوند چې ده هغې شدت چې ده زیات ده او دوام یې چې ده بیا کم ده ومو چې فرست هارت ساوند چې ده هغه لو پیچ ده او بل دا چې هغه شدت یې چې ده هغه چې ده دوام یې چې ده زیات ده لانګ لاسټینګ ده او دغه په حقیقت کې مونږ وایو چې دغه آواز چې ده په حقیقت کې د سیسټول پیل ده یعنې په هغه صورت کې چې اورټیک او کلوز کېږي اورټیک او پلمونری دا سم چې ده په اینډ آف سیسټول کې کېږي نو دغه چې دي دغه په حقیقت کې دي ایوي والونو دي یو ذهني بتهني د سمنو د تړلو په نتیجه کې چې ده دغه اول آواز چې ده تولیدېږي او ځینې وخت دوهم آواز باندې هم تاسو پوه شئ چې د هغې دوام چې ده دغه دوام چې ده د فرست د سیکنډ هارت ساوند چې ده دوام چې ده هغه کم ده خو شدت چې ده زیات ده یعنې د های پیچ ده او دغه چې ده ګوره دغه چې ده دغه سیکنډ هارت ساوند ده د دې ګذاره نه سیکنډ هارت ساوند شروع کېږي صحیح ده سیکنډ هارت ساوند چې ده هغه په حقیقت کې د سیمیلونر والونو د بسته کېدلو په نتیجه کې چې ده هغه رسم کېږي او دغه چې دي دغه په حقیقت کې چې دي هغه ریپیټ دي او ډیوریشن چې ده شارټ پیریوډ ده صحیح ده معنا دا چې شدت یې زیات ده خو دوام یې چې ده کم ده او ځینې وخت چې ده مونږ دریم آواز هم کله نه کله چې ده مونږ اورېدی شو دریم آواز او دغه آواز چې ده د وینې د جریان آواز ده چې د چټکې ډکېدنې په وخت کې چې ده منځته راځي هغه چټکه ډکېدنه ده ریپیټ فیلینګ چې ده د هغې په نتیجه کې وایي کله چې دغه راځي بتایناتو ته د دغې په نتیجه کې دغه آواز چې ده دغه آواز چې ده دغه دریم آواز چې ده تولیدېږي او دغه آواز چې ده دریم آواز چې ده دغه په ستاتوسکوپ کې چې ده په ډېر مشکل سره مونږ هغه اورېدی شو یعنې نه اورېدل کېږي خو بل آواز چې ده بل آواز هغه بیا څلورم آواز ده چې دلته یې ښودلی نه ده څلورم آواز بیا هغه آواز ده چې د ډیاسټول په آخر کې د وزایناتو د تقلص څخه پیدا کېږي د ډیاسټول په آخر ګوره دا د ډیاسټول آخر ده او کله چې وزاینات تقلص کوي د دغې په نتیجه کې وایي یو آواز چې ده تولیدېږي
دغه سلارمه आवाज ده او ممکن دغه आवाज ده هغه دی وینې د جریان څخه چې وزایناتو څخه بتایناتو ته راځي ممکن دی دغه په اساس دغه چې دغه ویبریشن تولید شي دغه आवाज ده تولید شي نو دې باندې هم انشاءالله تاسې پوه شوئ چې په داخله کې به تاسې دا ټول ولولئ خو د فیزیولوژي له نظره دغه دوه آوازونه فرست هارت ساوند سیکنډ هارت ساوند تاسې باید زده وي او دغه په ستاتوسکوپ کې ډېر په وضاحت سره چې دغه اورېدلی شئ او کوم مشکل نه دی خو دا نور آوازونه چې دي دا د فیزیولوژي له نظره دومره ارزښت نه لري او دغه په ستاتوسکوپ کې چې دا هم دومره دغه اورېدل کېږي نه نو هغې څخه موږ صرف نظر وکړو په دې ترتیب ستاسو د توجه څخه ډېره مننه کوم چې د قلبیوي سیستم دغه دوهم لیکچر ته تاسو غوږ ونیو او ما سره مل وی تر اوسه پورې خدای دې وکړي چې تاسو د دې لیکچر څخه زیاته استفاده کړې وي که چیرې کوم ځای کې غلطي وي انسان د سوي سره ده ما سره په واټساپ باندې یا په میسنجر باندې چې تاسو ما سره اړیې او یا په هغه پروګرام کې چې د لوړو زده کړو وزارت څخه د تدریس لپاره موږ تر کړ شوی دی تاسې هم په هغې کې موږ سره اړ یئ په هغې کې مانا پوښتنه کوئ شئ چې استاد په دغه ځای کې یو ستونزه وه او تاسو د لیکچر په ارتباط هر ډول نظریات ما سره شریکولی شئ ستاسو د توجه څخه زیاته مننه کور مو آباد